یو طرف تا غریبی او بلخوا بے وسی او پتیر تیر د صحت انصاف د داوگیرو بی حسی غریب فریاد اوکی نو آخر چاہتا دا حال کس در کی دا کالا مانے دا اسیدن کی بے وسا رحمان الدین دے کم چی دا تیرو دریو کالو راسی دا کینسر پرنز اختا دا مسیحا پا انتظار رزش پہ سبا کوی بس انشاءاللہ دا مخ سولو رو بیگم تا سولو نگت دا پیل دے کہ بس زبر سر خپل تاون بشه زبر سر خپل همدردی بشه زکر چی پلیشی دا مگنور وست دردی او دا سی مبولی بی باری بلنا دا خیبر پختونخوا حکومت دا صحت دا انصاف داوی خوکوی خدا داوی صرف دا میڈیا دا بیانات و ویلو تر حدا زمکنی حقائق در رحمان الدین پر صورت کس نور سوائی ما تا پریشن ضرورت دے تاسو بگور دیا چی نگا زبا نسان جد نقصان روان دے لکا دین اوخ کرا دیو لکا خروال پر آگا لے نو ڈاکٹرانو چی سول زر چی دے شو دا پریشن تو وکا لکا سر جد نقصان لے شی دنن ندری کا لوڑان دے رحمان الدین چی پا سعودی عرب کی کمی روپای ٹکے گٹھلی وی حقا دا دا بیماری نظر شوی یو کمرکور چی هم کچن او هم داستوگنی هغه هم د کرایې دی او په تیره تیره د ماشوم زوی چې د نه علاوه د سهارې هیڅ څوک نشتا د خپل پلار بې وسۍ ته حیران حیران ګوري زمونږ د کی بی کی د صحت ډپارټمنټ چې کوم وکداران دي چې هغه در زر تر زر نوټس والی او د کوم د علاج معالجې د لپاره هسپټل پرووایډ کی که هسپټل کم زنه د علاج ممکن هغه د کوم د دار سایه کی رحمان الدین د مشرق ټي وي په شیشه د حکومت نه دا غوښتنه کوي چې د ډاکټرانو د وینا مطابق د علاج ممکن دی او په اپریشن 2.5 لک روپے خرچ راځي کم چې د د وس نه بهر ده خله می سوال تل جوړی ګلو یا خدایا هر چی خی ته مال به دعا را ته زما د محتاجی لخه خبري زب سوایم چې دارا د کور مشر رحمان الدین د قام د مشرانو نه د خپل علاج او مرستې په تمه ورځ شپې سبا کوي احسان دانش مشرق ټی وی کالا مانی کوز دیر